所以呢，我的如果你那妈的有story，好，وګوره چې کله دا شیشه کې نخ کاری کنه دا زما د کار دی، او کله شیشه کې خیری کنه دا یو ټکی نه. زه راپور درلې کوم. قصه ټیک شو سو ګرامه دی. زه راپور درلې کوم دا هغې نه پت چې کوم دی نو بیا به خبره کوو. بس اوس زه پورت یم وروره بام به نه تنګې سهار به خبرې دي به دې کوم. اوکے راپو ماشاءاللہ چشم بدور کرنا کرا زاد اس پیلے نہیں لگے کوا زو غریبان رستا دا پارا سادا کم ورکم او تم خوال سادا کور کوا تیرا خکول اخیاری دا ٹول خبری پریگ دا ماشاءاللہ خانا دا رہتا ہوا یا تا دا سکارو بار دا وبه اوس کې کنه په دې کې ستا د لاس ځای کنه دومره میټاس دومره خوند ایده مې ترې مزه واخیسته تنده مې ماته شوه باقي پاتې شو د کاروبار خبره ته زما په کاروبار څه کې زما کاروبار ذاتي کاروبار دی پرېږده ته دا خبرې بلې زه ستا د ذات حصه نه یم زه ستا ښځه یم او په تا باندې پوره پوره حق لرم چې تاسو کاروبار کوي چې تاسو ول کم جن راځي ډیر زیات خوشاله شوم چې تاسو نن اون کوم چې تا دا خبر وکا چې زه ستاد ذات یې سم از ست خزه ما دا خبر را باندې ډیر خو لګی دا شکر دی چې تا هم دا خبر اډمیټ کړ چې تم زما د ذات یې سم دا را ته وایې چې کاروبار کوي بس زه What do you mean by the مرگ سوداگر؟ زه نن تا ته خپل کاروبار خیم چې زه څه کاروبار کوم سوزي ما لپټاپ راکړه دی ته وی سپایډر دی بل ته وی سکورپین څومره غټ دی دا 150 ګرام دی بالکل بلیک چې کله دی په خېټه باندې سپین پټ نی نو دا میل وی سړې دا د ویلیو ډېر زیات دی دا پر ګرام دا په ډالرز کې ورسېږي 150 ग्राम मतलब दे चंद्र दे एज 150 इयर्स दे तब माउंटेन एरियाज की ताल तेरे चिमगरूर उन दा हर म्याश पस दा दे चंद्र को मरा क्या दा तीन दे जहर पस और आग जहर भी आप से किस दिन मालिक उन दा सार दा समझ खबर नहीं वो बार दा जमा काम बार दे तो चीज़ जमा दा तुम रखते हो बाहर कोरे ताल तो दुनिया माल दौलत دا کروڑو روپے مشال خان دا ټول خو حرام دی حرام دنیا کې هر هغه چیز دی چې کوم نه انسان او انسانیت ته تکلیف نه زما د کار نه پوښتنه ته تکلیف نشته جی تا دا حرام او دا حلال خبرو کا کله چې زه ورکوټه ما زما مور پړاو زما پلار مړو زه په دې مالتونو کې داسې طرفه تر خوره په سر ګرځېدم د یو یو روټه د پاره زه محتاج وم په وچ د خلکو په تن جامې کدی نو زه به ورته زیرې دم په اخترونو کې ما د خلکو تیارې په لاس کې وکړه دي نوې نوې جامې به کدی زه په ترتی دم ما غټه مچا ماته ونه وي چې ته دومره تکلیف کې دا به زه والا وخت تا سره خکول کړم بالا خو چا ته مور غې کړم بالا خو چا مینه رانه کړم څه کوو زه نن دې مینې په ځای تاسو سروالې پروالې کړم او ته به ته چې دا حرام دی او حلال دی ما سره د لکاو خلکو رزق لګېدلې دی د کونډو رندو یتیمانو د هغه جنکو جهیزونه ما د خپل پیسو نه د خپل اکاونټس نه پوره کړی دي څومره یتیم خانو لزه پیسې ورکوم هغه ته تدق کاری او ته به ته صرف د حرام او د حلال تلکین راکې دا زمونږ د ملک او د هر مسلمان یو پرابلم دی
چاغه ته صرف او صرف خپل ذات ښکاري خو د بل سړي هېڅ هم نه ښکاري. خخه ډېر جذباتي کېږم. نن ما تاسو پیا تاسو فیورټ ډش پاک کړی دی، زه تاسو پیا ډوډۍ لګوم. اس اچو سے مونږ د ندیم سٹمک واش کو لا په هوش کې نه دی، اته ګنټې پس به په هوش کې راځي. دل اچا زهر ور کړی دی. واٹ ڈاکٹر سے ماخول کدا یو معمولی غون ته ریاکشن دی، تا خو ډیر سیریس ایشو ښکاری. دل اچا پویزن ور کړی دی او معاملہ ډیر سیریس ده. دل به یو پیر بیا مونږ سٹمک واش کو. ڈاکٹر سے د ندیم د جون بچ کېدل ډیر ضروری دی. او الله دې نه کې کسا خو دې خو شنو، دا به زما د ژوند ډېر غټ فیلیر وي او زه به ځان چرته هم معاف نه کړی شو. تاسو تسلی ساتئ ایس ایچ او صاحب، مونږ به پوره پوره کوشش کوو چې ندیم له الله تعالی یو بل نوی ژوند ورکړي. ٹھیک ده ډاکټر صاحب، تاسو خپل کوشش کوئ او مونږ به درته دعا کوو انشاء الله. اوکے ډاکټر صاحب، تھینک یو. د الله په امان. واره خان جی نامشال خان ما سے گھر پری خود اوئے اور دادا تازہ تازہ سگریٹ پری دی کنا ہمدا کی سی پی خدا ما خبر ہے دا ب منگا نی پری دو دا ب اور منگا پری دا زین تو واچ اج جای و کوہ باندھی ستا پزے کی سگریٹ ٹوٹے ملو شوی دی اور لیبٹر تے ٹیسٹ دا پارو لے گو وی نی کنا ستا پس نو ستا گ سگریٹ ہو رپورٹ را او کلیئر ہے اس پما باندې شک کئ ولی زه هم سیګار سکم او دا ټوټې موټې خپل تم ورزولي هسې نه چې پاګې مت کې مونږ راشو او دا سې چوتا را پتا خطرناک سره دی. او دا سې خبرې کې دا کوي چې قتل کې ته برابر شې وی کې او یا تا ته پاتې چې دا قتل چا غړي مشال هم د سنگ خبر کې تا ته مونږ داسې کړو اږي و خبره دوه به خړ اړس هیڅ نه شو او ستا جو دی می بیت نه تولی گبرا ویگی یار دی ٹیم کیا دا ڈپارٹمنٹ دا بھروسے سڑے دی او دا انویسٹیگیشن مغا سر دی ٹھیک ہے نا نو ولی تو سپ ڈپارٹمنٹ کے دن مشکو کی یا تو سو دو نمبر سڑے یا پتا باندې سا او دا او دا سے چل دے خدای باندې باورو کا دو کسا جما پجن کی دسی دی کنا چې دا ما دا سره د پولیس واره نه کری او تر دې سپی نه کری او یو دمغه مرګره نه دی ایس ایس پی ساجد اگر ٹاؤن کی چوسی گی ہم رہتا درے والخ کاری تا تو دوڑا یہ کار نہیں پتہ اندر اوڑا کو دا خبری درہ تو ویچے آگا ننیدین دا کار دے سوکا اسپتال تا اسپتال اسپتال تا ہوتی اگر تا منگ پائزن نو ورکڑی اگر اسے چور آگے اگر ڈیر زر فوراں اسپتال تا رسو اتے سٹما کم واش کو سب ریکوور کو دماغ کر لی چې په کوم سیز باندې نه پوهېږي نو هسې میدان ته مه وردانګئ، دې سره هغه لوبه هم خراب شي او کار هم ونه شي. دا کارونه زما دي، تاسو به دا خبره لږه ما ته پرېښې وه. زه به هر حال د ندیم کاته به درله زه صفا کړم او د شمالې د دکان نه مې خلاص کړئ. هغه به عرفان ته ووایو ډېر نیغ نیغ کېږي، پته به هم ولګي چې څه کولی شي او که نه. خو ته یو مهرباني وکړه، لږه ندیم نه پس ټام پیپر باندې ګوتې ولګوه. دا کار زما شو، زه به وکړم بل د هېڅ کار نه دی او مهرباني وکړه عرفان دنه خبر نه شي چې دا کار زه کوم په چپه خوله باندې وبه شي. بېګم شو تا ندیم له پروټې کې زهر ولې ورکړې؟ انسپکټر صاحب ندیم سره به زه ولې داسې کومه، خو زما رور دی. د پیسو دپاره؟ هغه غریب سره څه دي، هغه له خو تاریخونو دپاره پیسې زه ورکوم. کېدای شي د بل چا په وینا تا داسې کړي او داغه پروټه کې زهر ګټ کړی. پروټه خو داغه مور تیار کا بی بی ګل ما سره لار کې مروشه گاډی کې را سره کېناسته تانی ته میرا وستا
روټه ما ستاسو سپاین له ورکا اغه ویل چې مونږه چکو بچي او ندیم له خالي دا بچی کو بی بی بیا به تاسو وته یو سی ټیک تا یری جی مخکم نه سپیکر مکه وی تاسو بیغه مشیخه دا بچی کو نو بیا به تاسو یو سی ټیک تا السلام علیکم اور جانے وعلیکم السلام بسیط څنګه تاسو الله دې مونږ ډیر ښه بسیط تاسو به ندی ملاقات لره غلی تاسو به سبا غا عدالت ته بوزین نو ما داغه د خوخي پخلی پخکړي روټه مول روړه ده خمو کړو خو خبره ده خو روټه دا کم ځکه یل جیا خو تاسو غا سپای واخستا و چکو یې ها لگا ته ګورش نکمیگی جی خڈی ردا تسو سیب لے پلیٹ را والی انسپکٹر صاحب تاسو شکر وباسئ چې تاسو ترکاری اون خوړه ان تاسو خوم ځان ته اچولې وه ستاسو ملا جون بچ کو گاڑی کې مو بچ کړی جی جی او چې موږ له وکیل صاحب راغلی جی خاز صحیح ده آز زیاد ضروری ده مرشه ناری کا ٹھیک شو جی السلام علیکم وعلیکم السلام راځی کې څنګه یې وکیل صاحب څنګه یې تاسو څنګه یې میډم ټیک ٹھاک الحمدلله بالکل ٹھیک یم ما ته خدا سي ښکاری چې ډیر زیات بیزی یې ما دنه ډاکومنټس خوختی وو تر اوسه مرونه لیول عجیب خبره ده تاسو به یو کار وای او هغه به نکی زه خو راغلی ما هغه پیپر پسې که تاسو سین کړی وي او چیک کړی وي نو ما ته راکئ ما ته خو ډاکومنټس نه دي ملو شوی وکیل صاحب ما خو یو میاشت مخکې ورکړی وې خو ما ځکه تپوس نه کو ما کېدی شي تاسو بیماری تاسو به پرې چاله ورکړی دي تاسو ستاسو یو کزنو دی وکی والے ما چولې وې عرفان او یس عرفان عرفان صحیح ده وکیل صاحب اوی ما نه پیپر واغسته چې زه به بیبی نه ساين کم خو بیا ما ته رونه رسیده زله که پتا دے کیوں ما بابا بتا سلے چھ جوڑی کی تا سو گا اس کے بیا بجے سیدا
ڈاکٹر صاحب دا مریض خو چک کیږي لگ عبید جی سر سمر وہ خوش بے شک پروت سر ون ہاور شو تقریبا دیوں میں پروسیجر میں لگا کر سر ڈرپ وغیرہ وقت لگی اور لاہوش کے نظر والے سر دا فوری طور باندھ آئی سی یو لشپ اوکے سر اوکے اوکے سر ملی کا اسی زانم بدنام کو سب کی ومنا اور ددی نہ کم گٹا سزا دا پاکستان اور کرم خطرہ دا ہاں علی ہوئے کنا دیر سخت دیال نوی آنو سال بوئی چتو تلے کد خسڑی ولاڑے اخستا پیٹی بندی تانہ خبر نشی اخکلے تاسو خود یو بل ٹارچر کڑی دی خو تا زما ٹارچر نہ دی لے ذرہ تو چے دن دین پروٹے کے زہر چا چوری چا چوری زہر پریتم دینا سر جی تبا ما یقینو کمانے دی ور کڑی ما دیس پتہ نہیں سر جی ما خلاص کی سر جی ما پرگ دی زبی گناہ ما تبا ما یقینو کا مارا دے زندان اخلاص کی سر جی بالکل بد اخلاص کا سر جی مارے زندان اخلاص کی نوے کنا نوے رہتا ہوں بے گناہ ہے بے گناہ ہے سب بتا تو ہے مجھے گناہگار سو گئے بے گناہ سو گئے سر جی بنوایا سر جی وہ سڑے سر بگش کے ملو شے ہو پوڑے ہم راکڑی پیسے ہم رادا راکے یہ فارش لگا جی سر جی کیلا جوڑا سر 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 جی زمین کو اتار بو گے کہ ولنا تابع دار جی دا ندیم سیب لور کا او تا وے دا سر جی او دا نام والے بس دا دشپے روٹے روٹے جو ہے کہ دا واچ سر جی او دا کو مو نہ دا کہ سر جی ٹھیک تے ٹھیک تا ولستا کار بوشی خاص بیغم شاہ بیغم شاہ سر جی ما تا کوئی پتہ نہ ہوا زما بکیس گناہ نشتا چبدی پڑو کہ
زهر دی سرجی ما پریک دی آ سړی تاسو سر چرته ملو شو سرجی او اسکول والا غره کی را کډو را نه یره خلاص کی راځي ما پس اشملی کاکا والا چې مجبورن میں ورته ویلو ډیر درون لاس یو لاس کو پولیس والا ته مجبورن خلق نه وي زبا ندیم نظر ولی ورکو ما اس زما دشمن خو نه دی ستا سو دا پلار قاتل دے آغا ماندلا جرم ثابت شوے نا دے ستا سو دا مور دا وسیعت مطابق آغا ستا سو بجیداد کی 50% شیئر ہولڈر دے ندیم خوزنگا گاڑی مرا واپس کردے دے تم چی مونگ آغا لور کردو آغا دا دی خبری بدا نشتا دے چی آغا ستا سو بجیداد کی حصہ دار دے او تا سو دا پتا دا زکا تا سو دا سو کرد تارا تو وای چی تاسو ابورشن د چاپ وینا کړي ما بخپل خپل خوخه کړي دي یو مور دومره ظالم نشي کېدی چې د خپل زړه ټوپل په زور د ځان نو شو کړي تاسو سره ضرور د چالم سونه تاسو ته عرفان ویلو کنه چې تاسو کې عرفان ما تاسو ویلو چې سان ندیم سره کوره سم نه جوړيږي پتی ماشوم باندې ته سکے دا پیجن دا سو نا دے زنا پیجن دا سو دنتیم بقتل کی هم د دل لاسته استاسو د پلار په قتل کې ما ته هم د لاس ښکاري دا سیګار څوک څکې دلته دا عرفان څکې تاسو ته پوس ولې کوي نه چونکې دا کیس ډېر زیات کمپلیکیټډ شوی دی نو زه به تاسو د شک په دایره کې هم ساتم ٹھیک
हाँ अस्ता सड़े से बोझम मैं भी वापस रहा हूँ चिंता से हर वर्कड़ी नदी मिला नजी सर जी सर खबर न हो सर जी ता वर्कड़ी का ना नजी सर जी सब बेगुनाह है मैं सर जी तासो पर माइल जान लगा हुई सर जी चुप खले के ना खबर ही ते खबर ही ना यस अब जी भाई उस पर सर जी जो एक गरीब सड़े में और जो जूस वाला सरकार को मैं सर जी और जो ये शेन खबर हम ने सर जी सब बेगुनाह है सर जी अज पूछूं जी दा बेगुनाह ऐसे करो का ते प्रेद चीजी सब अच्छे लाओ सही शो सर जी